Welcome ji, welcome to Marwat Food and Life. څرنګه ټول شیو زه راغلی کلی ته اوس رانه سیده فورن مې دا چوله وباسله لږ کشک مې صفا کړه هر سړی وي جنکۍ باندې او تله مې چې اله شاباش تیار کېږي چې زه کوکینګ شروع کوم ویډیو جوړوم ټول راځي دلته ستړي مسې سره کوي زه ته ستړي مسې مرته سره کوو ستړي چې مسې قسمت ته دا کوکینګ به ته کوم ټول دیګ پلاو پخوو نن موږ راغلي دي ټولې خویندې ماشاءالله اسلام آباد نه پېښور نه شپې به کوي بس بیا موږ کره ماشاءالله ښه خوندي بچي راوستي ټولو دور ناوخته اوس په زیاته مشام اذان کوي دا وګورو دالې موږ کور ما ته ترور لور وایي دالې لرې کلی ده تا جوړو نه ایغلوري یو ورځې نه راغلی دا وایي دا کور مه ښکاره کوه خلکو ته دا پښتانه چې بده منله سي اوس دا رښتیا دی که درواغ دی ځکه چې بیا خو پښتنو موږ ول روایت ته بیا خو به نه وښکارو خو ایره ته زه ورته وایم چې خیر د بس دا زه په ټیک ټاک نه اپلوډ کوم پښتانه ټول هلته ټیک ټاک چې دي چې څوک یوټیوب استعمالوي هغه به هسې لږ کې ماډرن ان سنس چې به خبرې چې څه شی بد دی څه شی ښه دی یعنی مذهب او روایت سره ګډوي نه ګوشې ګوشې کړي خیر دا وګورو بیره پوندي والا هغه موږ ولې چرګې غریبانې بند کړي دي بس ته شپه کېږي دا وګورو دا جای خو دوته ډېر تنګ نه ده لږ کې دو ډېرې دي خو دا خیر د بس سره ګډوي نه هلته یغلوري بل نور دي دا وګورو دا دی جټان دې ته موږ وایو جټان تاسو چې ورته وایو دا موږ خپله پیدا کېږي دالی هغه علاقو چې کوم سیم زده علاقه یې چې ایکسټرا پرته یي دا وګورو وی آی پي جوله وی آی پي پینګو وګورو دا سیخه پرېږده که پکې ناست دی دلی چوک داسې تړلی ده سره دا به یې چا تړلی پته به لګي پته به یې کوم دا وی آی پي کس شا دا وګورو دا کور خو مې کته ښکارک اوس په چې دې چې څه شی دی لکه زه وایم چې دې چې دې څه شی خیر راغله دلته مې ورور روان ده ورته شینېږي دی به وایي که څه شی به پاخوي چې پټ یې که داسې نه چې ویې پېژندو دا مې ډېر ښه ورور ده دا ما فرینډ ده ده ته ما وتله چې ما ته خلک وایي خلک داسې کمنټ کوي ویله په یو بجارو په بلې باسه دا رئیس اذان لګیا ده توبه اذان تیر شه ورسره مې دعا تېره کړه اذان والا دا موږ ټي وي نه زده کړه د په ټي وي نه چې هلته به موږ چې اذان په ټي وي کې د موږ وکولي چې راولپنډي اسلام آباد के मज़ाफ़ात में आज़ान का वक्त हुआ चाहता है माता याद दी अयर बाद मुझे दुआ तेरा वाला अल्लाह हमारा बहादी दावती ताइमा और सर बे तर्जुमा मुझे याद करे वा हर ड्रामे चे क्रिकेट वक्फे चे बरातला बस वकान चे मुझे ला ड्रामे का तले अल्लाह वक्त क्रिकेट का था خیر دا مې راچله چرګه پیاز ته پیاز چې کله سره سلل شلوش کې داسې ډېر سره سلل دا موږ لکه مروت مشهور بس داسې یو پلاو دی خالي هغه پخاوم زر درې پخاوم ټول راغلي دوه سیره دي ښه ډېر دي دا فل سګله مې ورته بدله کړه هغه اول نه مې بله ورته ایښې اوس مې دا کړه دا مې ټماټر امرچ ور واچول ځکه چې دا لږ ستره دا غټه دا لږ نری وه وړه وه موږ ویله دوه سیره به نه پچې وسي هغه دالې پرته ده دا مې ورواچوله مالګه مولګه دا لوړه مولګه اویس پر ډکنه په چیږدو دا وګورو دا څه ماښام ناوخته زه کوم لمونځ اوخره کرکرې اوخره ټماټر چې په وکې څه شی دې بعد یو ټکی دا تاسو وشو که صحیح مروت وی به دا ټکی صحیح کو صحیح ده کمنټ چې अच्छा دا ورکوم کرکره ته خو نه خوري دا سمه شام زبردست دا رانه لمونځ مې وکړ چونۍ باندې درې کوم دکنه تاسو په چونۍ درې کوو که بله کپړه مو وتی شي تاسو بله کپړه وتی شي خو زه لږ ډېره زړه ورمنم بیا مې چې څه شی مینده کړو پیغی ته بس زه وایم چې آزاد لایف خوند کوي زندګي چې څوک دا نه وایي دا ښه خوی ده دا بد خوی ده خو چې یې خوی چې نورو خلکو ته نقصان نه وي شا دا ټماټر چې کله سره سلل دا مې ور واچول اوس مساله دا موږ په میناوي چې تیاره مکس مساله کلو چې
دا ورسره وریجې چې راړی هغه سره راړی ورته وګورو دا چې کله سره سي دې بعده به ور اچو اوبه اچولی بس سمپل وریجې به تیارې سي انشاءالله. دا راغلی د پیشایو میو بیلو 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 لاړه وډارسله. دلته مې وشنه شیان ویستي دي هغه پسې راغله لکه چې کلي دا خوند دی چې چېرته دی چې شی وویستل ماشاءالله دغسې خوند کې ازاد لایف امره چې پابندي چې به لایف تېره شهر وایي چې ځکه خو مې شهر سره نه لګي بس چې انسان چېرته خپله نه آزاد بیا به هلته زندګي چې خوند دی. دا مې راغی ورور ما نیولی د موبایل د باندې ورچوم اوبه دته زه جم ته اوبه وراچوم کیمره مې نیولې ده ادر ته ورچوي اوبه وتل مې چې مخ ته نه پسې راولم دا خو ټیږي د صبر نه کېږي وایي چې ما به پخېږي کلي چې خو وخته خلک شیان تیار کړي ماښام سره ترکاري برابروي بس چې ټول خلک لمنځونه کوي بیا په مړۍ لګیا کېږي ماښام وال دا مې وراچولې وریجې ښه ژوژ لګیا د کور چې مونن ماشاءالله رونق ته رونق تاسې لګي لکه عید ده عیدانو ته موږ ټول خپل خپلوان واپس بیا کلي ته راځي بیا ډېر خوند کوي. دا وګورو اوبه لږکې وچې دي چمچه مې بیا صحیح پې چې مکس کړه چمچې سره به وریجې واړو بیا ورته وګورو داسې مزدارې دي. دا وګورو د پوزیشن باندې به اوس ورکوو دم دا چې لږکې اوبه پې چې پاته سلې ده ما نه چای وړه چې پته کړی وي چې ما به پته ته لګي چې دم به ورکوي دوره اوبه چې پې چې پاته سي دوره بیا خوټوی تیزې چې داسې لږ غوندې پاته وي صرف وړه بلبلې چې پاکوي بس دا وګورو دا مې ورکړه ډکنه مې پچېشله دمه بل طرف ته موږ کوکر چې ترکاري باندې ده په هغه مې ښه جوګاړ ورته کړه دا شیان مې په ټک په ورچولي دا مې ورکړه دم ښه چیرن ماحول نه خوی دی دا هلته زه تلي کې په دغه نام دا جای به تور سلی ده دا ګیس تور کړی ده اوس په دې نه زه فایده نه اخلم که چې بس دا ګورو په یوه لاس مې کیمره نیولې په یوه لاس مې ګرم لږ هوار وځي ګیس دا مې ولیکه مروت ویلیج فود وګورم بس ما ویلی چې دغه ځای بېکاره نسي لاړ شه دا تور جای دا وګورو فود اینډ فاینل چې دمې واخیسته واو زبردست منو مې که نه داسې له ترکاري تیاره غټې غوښې والا دا د پلاو چکن پلاو چرګې پلاو برایلرې پلاو تاسو باید تل برایلرې خورو خو کلیوال خو ښې برایلرې خوري دا ټول درواغ دي چې وایي چې برایلرې نه خوري لا کنج کوي دا وګورو خور مې اړۍ دارېدلې اوس یې برتنو ته اچوو سیټ کوو یې مړۍ خورو ویسې ښه ناوخته دا وګورو فول اینډ فاینل کلیوال ماحول مړۍ وا زبردست مېلمنو ته نه خویندو ته دا سټایل اوکې جزاک الله الله حافظ